بسم الله الرحمن الرحیم. کم څاروي داسې دي چې په شریعت کې د هغې قرباني جایز نه ده. حدیث شریف کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې تاسو د څلور قسمه څاروونه ځان ساتئ، په دې قرباني نه کیږي. اول نمبر داسې ګوډه چې د هغې دا ګوډوالی بالکل واضح ظاهري، یعنی په درې خپو باندې ګرځي، څلورم خپاړو لګولی نشي. دویم نمبر ړنده چې د هغې ړونوالی هم ظاهري. دریم نمبر داسې ناجوړه چې هغه مرض هم واضح او ظاهري. او څلورم نمبر دومره بوډۍ او دومره خواره چې د هغې په هغه هډوکو کې نلې قدرې دا هم نه او دونه کمزوري. دغه شانتې د کم څاروي چې غوږونه کټي د درې میسې نه زیاتو، نو په دغه څاروي باندې هم قرباني نه کیږي. د کم څاروي چې لکۍ هغه د درې میسې نه زیاته کټي، په دې باندې هم قرباني هغه نه کیږي. کم څاروي چې د هغې دوه تیونه دي، مؤنث غوا ده، بیزه ده، میخه ده، په هغې کې دوه کټ شوي دي یا وچ شوي دي، په هغې باندې به هم قرباني نه کیږي. د کومو چې یو دوه تیونه دي، په هغې کې یو تی هغه کټ شوی دی یا وچ شوی دی، نو په دې به قرباني هم نه کیږي. دغه شانتې کم څاروي غوږونه پیدایشي نشته، په هغې باندې به هم قرباني نه کیږي. ها که واړه واړه غوږونه یي، نو بیا پې قرباني کیږي. د ښکر باره کې حکم دا دی که دا بالکل د هډوکي نه مات شوی، د سر د دې هډوکي نه، بیا پې قرباني نه کیږي. او که صرف له پاسه خول ته ختلی دی یا په نیمه کې کټ شوي دي یا پرې کړي دي، بیا په هغې باندې قرباني هغه کیږي. دغه شانتې کم څاروي چې د هغې غاښونه دومره ختلي دي، دومره اړتاو شوي دي چې خوراک پې نشي کولی، په هغې باندې به هم قرباني دا به پې نه کیږي. دغه شان کم څاروی داسې پم دی پې، داسې خارښ دی پې چې د هغې غوښې ته د هغې هغه اثرات رسېدلي دي، په هغې باندې به هم قرباني نه کیږي. د خنثی ځناور د هغې قرباني هم جایز نه ده، چې د هغې د مذکر او مؤنث پته نه لګي، نو د هغې قرباني هغه جایز نه ده. د خسي ځناور د هغې قرباني جایز نه، چې بلکې بهتر ده، ځکه د دې غوښه د دې عام څاروي نه هغه ډېره بهتري. دغه شان د کم څاروي چې د هغه د وړو بولو اندامو او هګۍ ویستلی شوي یا ټکولی شوي، کټ شوي، نو د هغې هم قرباني جایز ده.